ستوري ماشي وقت بخير هكلا بخير هذا تباي وجي ونري ولا كي بخبر اترك او سربرايز احمد ده بخبر الريكتورز انا استفاء ورك يا كابتن انا ليس لا دوام خبر داري جي ستيف كاربي ذا كريتشي كينجز بولينج كوتش دا مقرر شبري او بلي بعد ما هم خبر اترك او باكستان سوبر ليج چك ما ترانه ده اغا ريليس شبيلا بلي تريوان بخبرك او بلي ورا سرپ پورا وره خیلی سنگ تاست ماوی کنید سرپراز احمد دا کورت گلادیاترز دا کپتانینا استفا ورکریده او دو رزی مخی تاست ما پا دیبانی ویلاگ جوڑ کرده تاست ما ویلیو چی سرپراز احمد اگه با استفا ورکری او بیا دو نمونه تاست ما ویلیو چرا دا کپتان را تلیشی دا خبر تاست ما هم کلیو هم اگه سی بیا وشولا پرون زمات سم سرپیاتونو ما ویلاگ نو جوڑ کرده او پوره ډیټیل په هغه ویلا کې شته تاسو هغه کتلی شئ چې د سرپرایز احمد او بیا هم دغه شان ته د دې چې نوي کپتانان دي دغه خبره تاسو ته ما کړې وه برحال هغه استعفا ورکړې وه استعفا یې د څه له وجې نه ورکړې نو پاکستان سوپر لیګ نهم ایډیشن چې کوم سرپرایز احمد دی هغه به په حیثیت یو لوبغاړی به دا لوبۍ ګلاډیټرز کې کپتان بنی او وجه سوه چې کوچ چې کوم دی د یو شان واټسن هغه یو تجویز ورکړی و د کپتانۍ د چینج کېدلو تجویز و هغه او په هغه وجه باندې بیا سرپرایز احمد ایسته استعفا ورکړه په خپله باندې او مشن واټسن دا خبره هم کړې وه چې سرپرایز احمد په خپله تبه باندې استعفا ورکړي بریک اخلي او هماغه شان ته وه ځکه چې هغه خو صرف یو تجویز ورکړی و او سرپرایز احمد بیا څه وکړل راولګېد او هغه استعفا یې ورکړله استعفا یې ولیکله تاسو ته ما دوه نمونه ویلي وو رایل ریسو او دغه شان د سعود شکیل یاد که تاسو ته هغه ویلاګ یادي نو هماغسې رایل ریسو نوی کپتان دی او سعود شکیل نایب کپتان ده مقرر شوی دی تاسو ته دا هم یادوي چې سرپرایز احمد په 2009 کې ټایټل دا هم په خپل نوم کړی و او په 2016 کې او په 2019 کې د کوارټ ګلادیټرز فاینل هم لوبولی و د دې سره ما تاسو ته خبره وکړه چې سټیو کاربی د کریچی کینګز بولینګ مقرر شوی دی نو د انګلینډ سره تعلق لرونکی سټیو کاربی د پاکستان سوپر لیګ نهم ایډیشن کې د کریچی کینګز بولینګ کوچ مقرر کړی شوی دی او دې نه د زمبابیا او د پاکستان ټیم بولینګ کوچ هم پاتې شوی دی د دې سره تاسو ته ما د پاکستان سوپر لیګ نهم ایډیشن د ترانې خبره وکړه چې هغه ریلیز شوی ده نو بالکل پاکستان سوپر لیگ نهم ایڈیشن چې کوم آفیشل اینتم دی هغه ریلیز شوی دی او چې هغه کوم نوم دی کھول کے کھیل او دغه معروف گلوکار علی ظفر او آی ما بیگ دا ویلی ده په ښکلې آوازونو کې ما واورېدله ډېره بهترینه ده ښه ده او له دې نه مخکې چې کومې ترانې جوړ ریکارډ شوې وي نو په هغه باندې به خلکو ډېر زیاتې هغه ټرولنګ به پې کېدو په سوشل میډیا باندې شعیب اختر پې ډېر غټ بیان دا کلی او چېره دا او دا څه څه دي او که نه هغه تاسو ته یاد دي انشاءالله انشاءالله چې دا کومه ترانه ده دا به ستاسو خوښه شي ډېره بهترینه ده تاسو اورېدلی هم شئ په ایکس یعنی په ټویټر باندې دا موجود هم ده دا هم تاسو ته یاد وي چې پاکستان سوپر لیگ نهم ایډیشن میچونه به په 19 فروری شروع کیږي په کراچی راولپنډی ملتان او دغه شان ته په لاهور کې به دغه میچونه لوبېږي او انشاءالله انشاءالله د شمال ریډیو 98.6 باندې به تاسو ته موږ بال ټو بال کمنټری هم کوو نو هغه ورسره هم انجوای کوئ او ډېره مننه چې زما ګډو لپاره وخت ویستو وهم کتله ښه شپه ښه ورځ الله فمان